بي ستري پکې سونه تاسو مې زمونږ د اخري خوشو کړ دې خلې تاسو لال چې ما کتل انډونیشیا ته ترې خزه مې دې جاري بي ستري ازبکستان ته تلې قسم دې په پینټونو کې او په جینز او په دې د بنینونو کې ګرځي او په کوټ کې او په پینټ کې ګرځي مصر ته تلې مخونه لاسونه ښکارې دا ملکونه مې کتلې اسلام آباد ته ورشه لامور ته ورشه چې د ښځو پته راته ولګي پرتګونو په ځای پتلون دی او د کمیس په ځای بنینه او کوټه چولې لوپټې موپټې لاړې ختم شوې سرونه سرتور دي حیا لاړه ختمه شوه بې حیایي رانه قسم د خدای په ذات ښځه هغه ښځه ده چې په کومه ښځه کې حیا حیا پکې نه د دې او د خرې په منځ کې څه پره خرم په ډیرانونو ګرځي او دا امبار ګرځي دا مونږ پورې خاندي دا ښځې دمونږ ښځو پورې وایي تاسو ورته بورقې په سر کړي دي مونږ به ته نه دي په سر کړي د خدای رسول او قرآن ورته په سر کړي دي یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن قرآن وایي پړونی ورته په سر کې د مولیان دي دا مولیان او خدای ټوله په برقو کې مړې کړې مونږ خو صرف د خدای رسول خبره خلکو ته رسو دا خو د خدای او د رسول خبره شکر الحمدلله کومه کیله چې په پوستکي کې رښتیا وایي محفوظ دي کې نه محفوظ ده او چې د کیلې نه پوستکي لرې کړه د کیلې نه چې پوستکي لرې کړه نو ماشي دی او مچان دي دا پې را بڼېږي کومه مالټه چې پوستکي کې بند دی که پوسته کې خراب هم دی مالټه محفوظ ده پوسته کې رته لرکا لک سات پس ګوره چې څه شی دی نو بورخه دا د ښځې زینت او دا د ښځې ډول دی ښځه ستا خاوند ده د خاوند حیاناکه ښځه بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها یو ځل د رسول الله مبارک سره ناسته وه لاوڼه وه کشره وه نو میاشت ختلې وه دویمې درېمې نو رسول الله مبارک وته فرمایي وی فاطمې میاشت ختلې ده تا وته وکتل نو هغې سر ښکته کړه بیا وته وایي بیا وته وایي نو ورته وایي بابا د الله رسوله زه خو د دویمې درېمې شپې میاشت ته نه ګورم وی ولې وی بابا دې وخت کې وته سړي ګوري نو زما د سړو نظر په دې میاشت یو ځای کېږي دې ته آیا وه حالانکه شریعت کې دی کې څه منع ممانعت نشته نو نو سپومه ته سلیم ګوري خزه مو ته ګوري دیوال ته سلیم ګوري خزه مو ته ګوري اس پابندی په شریعت کې نشتا دا او چې حضور پاک وته فرمایو ګورنو من دا کمرانا دا د هغه حیا او حیا چې کله مل کې دا نو دا رواج دا غي د تر ناراغه وې دا ما پکړ حبشه کې بو عربو کې نو وې دا ما پکړ چې ما کټ کې واچوې دا ما جسد نو لرګي برا باندې کې دے نو صادر به په برا خور کې چې زما کفنم سو کو نویني او جنازه به مې د شپې کوي او رسول الله مبارک فرمای چې فاطمه چې دنو دا سیدۃ النساء اهل الجنه دا جنت د خزو سردار یو روایت کښتا لګي کلام خو پکې دی خو خیر وی چې کله فاطمه رضی الله تعالی عنها د میدان د حساب کتاب نه جنت ته ځي نو یو فرشته به آواز وکړي مخونه بل طرف ته کې سترګې بل طرف ته کې د رسول الله مبارک لور فاطمه جنت ته روانه ده دا حیا ده جی سلیم هم حیا کوي او ښځه به هم کوي نو بې حیایي او بې ستري پکې ده او دارنګې بله څه شی مرض دی په ښځو کې ناپوهې دي غریبانانې دا مدرسو کې چې قرآن شریف زده کې څه ناڅه ورځي یعنې په دې ګناه ګورې دا سړي ټول دا ښځې مجبوره دي په خوا به ورشه ټي وي نه وړه د دې بوتله شوې نو ماشومان بے بانا کر دا والا ٹوڑا پا کسو کے پردو کی گردی دا مردار والا روڑا اس غٹے غٹے موبیلی دا خزو سن لاسکینی ولی پلا رزیم نو موبیل دو دو و سر دو دو بٹو کی اپرو دی بل پلاس کے او موبیل خزی گردی دا سر نو دا زمارونو دا فتنی نو شکری پکڑی رزیاتر دا خامون شکر نا دا کرد هر څه چې ولا خاوند وروړي شکر نه ادا کوي نو د دې بیمارو علاج څه دی مدرسه دین وته وخایه شریعت او مدرسه قسم په خدای چې کوم ښځه نیکه او دیندار جنت ته جنت
او چې کومه بد اخلاقه ده او بیدینه نه دوزخ ده او کومه ښځه چې نیکه ده نو بچی لومبی مدرسه ده بچی دپاره خو د مور غیږه ده په دې کې لویږي نو ښه مدرسه کې ماشوم وپاللی شي دا یو مور وه او د هغې یو بچی و مور چې کله بچی پیدا شو نو دا مور خپل خاوند ته وایي وایي دا بچی ما ته پرېږده چې زه ولا تربیت وکړم زه ولا تربیت کوم نو هغه خاوند ورته وایي دې ښځې ته وایي نشي کولی دنه به ګډوډ شي او ما ته یې پرېږده ډېر په دواګانو هم غوښتلې چې خدای د دنه دیندانه جوړ کړي نو ښځه ورته وایي بس زما ارمان دی او ما ته یې پرېږده ملغلره ته جوړوم خدای به جوړوي خو زه ته ملغلره جوړوم وی خدا ٹھیک تا خدا ہے نا ستا سنگا خواہ ہے دی ما شمتے بے عقیدہ خولا لنبے ما شمتا عقیدہ خیخا دا من خالق سوکتے اللہ مالک سوکتے اللہ جن مر دا چالاس کے دے اللہ عزت دا چالاس کے دے اللہ تا بہتا خیقی نا دا بہتا خسی دو نا دا من دا خلق و دا سخی کنزل کنزل و تا خیق نو او اکثر دا بوده نو سی تا کنزل خواهی بودا بابا دا شپی دا جمعت نراشی ماس خودتان بوده و تا خلی چنگه کی بیدی نا بوده یا دوم دینداریم بکشتا خلی چنگه کی راشه که نا علکه بودا تا علک وی او تا جینه وی خدای تا گوره دا سلو کال وی نان تا گوره تا خو تا بوده وی چی پا دا سرمن دی وی کدی نو یو دل دا سوزکی تاو خاتما یو بوده خدا پکی ناس تاو سر سپینو بوده وده را زیادتا کنته و سرم بلیم تیتاو او دا سپین سر پا دی مخ راو ما دی ماما مخ کشا یرا چه ماما تکی پا ما لکه دا گوله و لگه دا اگو می گیرم تو راو اگا وقت ای ماما مخ کشا چه ماما مخ کشا ما ای ادی ادی تا زن تا مگورو ما تا مگور ستا خوزه دا کارو سی پا زیمه نو تا تاو سمزان دا دیار دا سو سر دا سو کالو پیغ لخ کاری اگه دا سی خندل چی بیاد خندانت دا نو داگه تا علکو یا وغاو تا جینه یا وی راشه کنا علکا بودا نو سی خوری خبری زده کلی دی خا ام بارک شا نو سی که نی بابا سر دیشا پا کنزل و تاوی ستاوی اگه دا سی دا سی کلی کنزلی و تا خوری بودا چه ده ناغم خلو چنگ کیو خاندی چه ده ما زوی خو زوی سینستان ده جور ده کنزلی اکلن او بودا ام ده جورابا مخنی ولی اغم او خاندی سنگ خل خبر ده تاو کلی پخوا بیو ده سخون پخوا نیره وان ما شم تا بی چه زانگو خبری بنا مرد او پا زانگو که بی با چول و ده الله للو للو ودشا ودشا الله هو دا به وتا خو الله هو چې تاسو دا به خو نو ته کنزل خې تاټا تاټا او کا الا تاټا څه شي دې انګريزي لفظ وتا خې او څه لفظ هم د سړی توپ نه دی کې تاټا تاټا په دې وته السلام علیکم السلام علیکم مال اکثر ما شومان خل دم یک دم واچو دم به واچو به موري سپ تاټا او کله لري کوم خدای دې دا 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 کپا خلا مردارا کا تا تا وکا تا کا ستا انگریزی باندې خوشحالی گی پارا بین خوشحالی گی پیغمبر چکا تو مسلمان ہے السلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا تا الفاظ و تو خواه ما شبتا خوان کئی تا تا و تو کلا سنو تو خوضا ام لاسو خوضی دا ما شبوالی نو تدا سیزونا خواه پتلون و تر ما شما اینا ورواچه حالکه پتلون ٹک تر ضرورت تا پارا خیر ده که یو انسان ایوان چه خود سه ضرورت تا پتلون چه ما شما تا ایوانا چه دا مخی نو تا خیر چه دا انگریز تحذیب چه ده خوخشی کلی پرتوب و تا ما چه ناغی زنانا و تا عقیده خول شورو کرد یا و تا سوی وی بچه عرص منگل اللہ را کئی و برخو ٹک تا اللہ پاس بابو را کئی فاغا والا عقیده جوڑی نمور با تا پت پا کوتا که دن ندوڑای که خواده چه او با جامعه پت با که خواده ای بچه علشا با اوگی مور دوڑای را که اوی بچه مور نمغوڑا که نا
مور دا خلق چی دا گناہ کئی گناہ بنے کے اللہ نو غوانا شابہ نو بچی لا عقیدہ جوڑائی یا اللہ مالا روڑا نا کا وی اللہ بچی اللہ نہ دیو گفتا وی اللہ پٹ تے نخ کاری نو شیب ہم دل گوری پٹ در کئی ورش کوٹا کے بیدتے خو دی دیو کوٹے تا ورگ روڑا بپرتا ہو اے مور جامع وی بیا دی مانا جامع گفتے دا نور معشومان چی سکول کے غوانی مدرسہ کے بچے اگر نپوئی کی گناہ کی اللہ نہ غوانا یا اللہ جامع اللہ بچے ورش دن نبید تیخو دی اللہ پٹ تیشے پٹ ورکی تو دائی بے اوچھا تک لبا جامع بپرتے بے دا با سر مور خواری کولا و تبی شے پٹ خواہ دا دل عقیدہ جوڑو لا تا دی ما شمرو رو عقیدہ جوڑی گی چی واقعی دار شے مال اللہ نا کی نپوئی کی کرش دارا تا مور پٹی گی دی نو یو زل مور تلے ورشتہ دانانو کرا او دا ما شم مدرسے تا تلے نو ال تے مور تر آیات شو او ہو ما خونن بچی تا جوڑے خوراک نہ دیخے او مدرسے تا تلے لے او دا ما شم براغلی اللہ جتا تا بے سونا پر یاد کری نن خو مان ایر شوی خدا دا ما دا خواری تبا شو برباد شو بربا خواری غرق شو اس با پویشی دا ما بچے چے موری دا خو بتای خودل نو خدای با دیراتا یادو نن خدا دے تنے نو خدا خوشتا نو ما تا خو جامع نہ دے اخی ما تا خو روڑے نہ دے اخی او بخوی نہ دے اخی یا خدا اے زما خواری ڈوبا شو غر کا شو یا خدا کے دور دم چھ بچے ملانی را غلیٹ شوی بور قدان پس را کا گرا منڈے وئی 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 چھ وتا پڑ شے کے زما دا غلی چھ کور تا رالا چرا لا بچے ناس تے خوشال دے بچے مدرسے نہ رالی سو امورے رال راشکا نہ موری نن خود تنے نو بیا بچے نو خدای تا میں سوالو کہ جے خدای دیر جات او گے مور میں من نشتا او دیر تا گے مور میں من نشتا ڈوڑے مرا کے اللہ او بم را کے چے کوٹے تا ورل مور پ کوٹا کے مال خپل خدای نن دا سے رزق را کے دا سے مزے دا راش تعالی میں پرے سے دے دا سے جوسو نو شربت نے را کے چے خوشبوئی دے کھے جے چے مور لاڑا واقعی ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ اللہ بدن کافی دے بی بی مریم معشوم دا کہ زکریہ علیہ السلام ہوتا نا وی دا اوڑی میں وہ پا جمعی کے وہ دا جمعی پا اوڑی کے بہتا ملاوی دا او یو ذلنا کل ما دخل علیہ زکریہ المحرابا وجد عندہ حارس قل چی کلا بم کوٹا گیتا زکریہ علیہ السلام وردن نشو جرندا بے اور بسے والے وا نوری زقبا پروتو مفسرین میں پا اوڑی کی دا جمعی کی دا اوڑی آغا با تیتا پوسو کو یا مریم انا لکی حادا مریم دا دا کم زین دی اپوٹے نی دا قالت هو من عند الله لا طرفنا دي ان الله يرزق من يشاء بغير حساب كي لو غوري بي صبر روزي ورکي نخده من ارج اسباب غوري پیدا کړي دي من پاس باب مکلف يو کلا کلا الله خپل قدرت ام خاين او حدیث کې راغلی دي وی کا پالا مضبوط ابر او سو کلا غبر او سا چې دا خدای د شان سره مناسب ده نو به سبب به درکې مرغه سار او دی ما خامرا چې نه پټیش ته نو دکان ته وګی دي مړی راځي دا لک سبب بد استعمال او د لاس او د خپو باقی بد له خدای درکو نو راشه مور یو ګونا بس مور پوي شو چې دا ما د بچی کنکشن الله سره ولګي دا رښتیا د مور د برکت نه هغه ما شو بچی نه خدای پاک سوک جوړ کړ خواجه بختیار کا کی رحمت الله دا مور د برکت دا مور په خواره بچی نه شیخ الحدیث جوړیږي دا مور د وجه شیخ القران جوړیږي دا مور د وجه مفتی جوړیږي دا مور د وجه نیک جوړیږي او دا مور د وجه دی پودری او جوارګر او ڈاکوم جوړیږي پلار خو باری مور کور کې بچی سره دا خواجه با بختیار کا کی زمرا لوی سره صرف نور واقعات ډیر زیات خو د جنازې درته